شيخ القرآن والحديث حضرت مولانا علامة قراج مدنس كارو كي ساورة ورى كي خداي لي ونيشي جي لك لك زينة بدي ووي دير لغرسطي تزانا جوڑنا كي بي بدي خكاري سڑي خان ايشكيم لاباني وقلت ملقلي تدلا وستي ما اوچه دلاباني منو قرد دا زمنګ د بازار ټریبیکو او دا ویډیو چې کومه دا کلیپ دا ما د 29 تاریخ یعنی د بیگانه شپې جوړ کړو دا وړه زما خپل راغلی دي چې کومو نظر سانی کلی وبدې شي زبانه چې لکه نور وای چې تاسو ختمونه کوي نو ختمونه خوم کلی دي کنه ماشاءالله ماشاءالله بزر ډیر خوشاله مچ لکه بزما په یو وړو کې وینا باندې تاسو ولک او دا ختمونه وکړل او نن د خیره صاف اخري روزه کنه او د خیره صاف ماشاءالله نه نن سبا بختي سبا د خیره صاف تری ډیر زما د صورت حال ته تاسو کتم شي کنه په ځین نن ډیر ګډ ورته لیا بچا د دې خیرنې داسې د سيزور کې سي درنه وته کی زه ډیر ګډ ورته لیا منو ګوس په پیڅې حساب نه پیګم نو روډ سه پتا باندې خو با ګران نه وي ما ګران وته وایې ما بس نن نه و ختم شو لکه په سور باندې بس الله دې قبول او منزور کی په خپل دربار کې او الله دې ردی پاویا چوند بدلې را کی مونږ ټولو لا او راکیم را له د خیره سکا بالکل را راکی راته ویلی دی په خوشاله ډک دفترم تیر کی نو خوشحالی ګومنګم یار بچ په خوشاله تیر شي واسه خبره اچھا جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اور سے سالہ تو خیر روجی لگا جب خیر خیریت سره تیر شي بس زخو تا ویز خوشاله چې پورا شو خبر کنه زم متو خوشاله ومه نیم اختر نه کوشش رسپ په لاس پجی ته وي وسه باخت کنه او دا شي خوان نه کوي چې سړی ته منټلی رډي یو پیټی سړی او ته خبره غوري چې بس سبا باختري ځان نه سړی ځان باندې کوتي متي وي چا خبر او نه ما خو د منګ وزن پټ کړل نه ما خو سره په لاس پجی بس وي سبا اختر دی بس لکه چې بیګا څنګه را شو ورځ غو بل جوړ نه ځان خري لیکس کړل نه دا سوته وی هیر ډریسر وته و سوته او د یکتو دفتر خنو ته سوير ور سم ټول ځان منټلی ریډی کړی دی هم دفتر زبردست ریلکس ما وکتل نن کنه نن ټول ما وکتل درځیر نن ته پوسو کنه یان نن ته پوسو کو زبا زمنګ روزه ماته نه کښنن بل ذکر روزه ماته زمنګ دغه سید رحمان الدین خان زمنګ روزه ماته نن دلته کې دی جی السلام علیکم السلام علیکم ټول خلک راغلي دی لکه ماشاءالله الله را پوره شو سیر من پاتې لکه چی زما پسند باندې ګران وکنه نه دې روزه وړې زوري دار کوکنه الکا د سکار دې کنه چې دا سړی نه دی دا سړی خدمت ته ولاړو او دا چې کم ملګری ته نه سړی ټول خدمت ته ولاړو کا نو زوم کو چرته په وخت سکیپ شوی په ویډیو کې نو چې وس پکې ټول راشي ستاسو یو ځان مانو با ته دې ډیر مننه یار زمنګ دوم نه بازار کو کنه خل تاسو دوه نه چرته تیری ویل کا خدمت ته ولاړو ما خو لیدلې خو بیا مې روس سره خدمت والا پکې نور راغستی و تاسو پاتې شی وې مال نو چې بس دی او دونه په مینه باندې ولاګ ګورې نو زما هم لکه حق جوړی کې کنه یار څنګه راول ولاګ نور خو کې وې کنه وخت ساتم کې توري مان نه جمعې دوه ټیم راک اوه ثانک یو ثانک یو هاي هاي رور سه و دې ټیم کې مې ویل مال بس یو 13 منټه پاتې دي تراو تا څخه باندې یار اکدم است ختم شي خیال دی کنه دا یو کارو شو کنه ها د مګر ریس د محمود ریس په غي ورځو ویل یار کوټ د اختر په مزګر لاړ ویل چروټه راوغست ویل یو لوخیا ویل نو ته چې لګ په کلار کلار برکه مې ریس په اکدم یو تر ورځو ده برکتونه ولاړ برکتونه ولاړ شي کنه والله ریشا په دې ورځو ماته کې دومره چې سنم کینو د دنیا په لوټونه ورڅ پراتی بس الله دې په خیر خیریت سره دا اختر هم تیر کې او لادي په خیر خیر یاست دسی پر راضی چې موږ ژوند دیو نو راضی به دا غشانه کې او نسی به دا خیره لاس ری سبق هم نه راغلی دې کا نن مو تی وی او اختر کې دی سبا دې نو څنګه نه نه وته ټول څو سان راو دی څو پنن نه راو دې دا کوم حال دی
دا بزر دا ما دا کتون کی وای کنه چې څنګه چل دی دا در ولی خان ملګری دی او دا دلته مدرسه کې یو زیدی کا ټول علی مان وای نو علی مان وای مونږ تا زکه ملګری دی پس ورځی پرش ویل په مخری قرار سیب ثانک یو الله دغه موټر سایکل والا قولی ونیکلو تاسو ښه واړه کړی ما دا ون واړه کړی پاسیه نمی دی کنه تاسو هم واړه کړی ها دا موږ ګډ واړې وټو چې کار وکي څو اورې وړې گئی خدای له ونیش چې لګ لګ زینب دی وو وای ډیر لګړ څټي ځان نه جوړ نه گئی به بده ښکاری سړې ښا سمي څنګه چللې کار مرم ختم کوله کچی بس شکر دے شکر دے نیک چختر یو زے شو دونو ته خوشاله مکنو زما دی تو بو تو وینو ایو اور شلیټ شو کنه ها نزاو دی ټیلرانو باندې ډیر زیات زړه خوشاله شو ولی چې دا به اختر ورس باندې کری باندې نو ته نه مړه خپل وختر یې ځای کو دی کو ته هغه څه وجنه دې وجنه چې لکه ته په کاپ په چیرانې چې چاچی پاتې دي چوک په وخت د ځان غم نه کوي کنه نو خبره دې شپې به منډې وې دې ملګرو ته هغه دوای په شان روان شو دې ملګري ته سړی واسکټ ماسکټ نه دی اغستې او مال نه کسبا بل اٹھ مړه د اختر پوره ځماني وای چې پنجومات کې بلی اغوسته نو نه غوندم بیا نو سړی مې روان کړل دي ملګری ته لړ ووت ته څه ډیر دی خو بس یاره د اختر د موږ خو نه وې ځان نه خوایي کنه نو سړی مې روان کړل دي ته ملګری ته لړو سن نظر وي دا غزي د سر شریکو ملچ کو آیس کریم لا باندې وکړه ته ملګری ته دلا وسته ما او چې دلا باندې ونه وړل ته ونه خو نه لګا نہ یار سبل شانتا کے ٹرپ ایک دن دے دی من کرا کی یا پہ قانونی ڈاری کی پہ اعلان کرے دے او تو چل ولی بکڑے دے روڈ سے پہ اور کو بل دے یار میرا ل سبلی شروع کلی وی سبلی دا گور نیم پنی میں پری کی دی تا ولی نہ چ تا خود نیم پری کی دی رشو تا و درس کو بلو تا جوڑو نی دی تیاری کری تیاری استاد سما په ډیلی بیس باندې فلاګ شری کړل امید ساتم ډیر مزه به متره ناغستی وي دا زمنګ د بازار ټریپ کو او دا ویډیو چې کوم ودا کلیپ دا ما د 29 تاریخ یعنی د بیگانه شپې جوړ کړو ځکه چې هغه د شکیر او جوا کنه سبار بارنو خلکو دا سویل چې کیدی شي خطر شي او چا ویل کیدی شي نشي نو ګډ ور چلو نو بل شانت غوبل جوړ خپل نه شپه چې کوم ودا مخستانه خلکو پرون شاپینګونه کړو دومره ټریپ نه و خدا بیگانه رشو رو آقا شاد سو آقا مستاو سر شامل کرد امید ساتم در روجه من خیخ استتی رشیویه اللہ مو دخپل عبادتون در اللہ پا دربار کی یو پا ویا بانده قبول که او بس دقا زمانگا و ما تو گرد لاغونه منگو چه ستاس در پارس نسا کلیپونه ریکارد کیگی او ستاس خو خوی نو انشالله بیا در اختر ولاگز با انشالله هم رازی در اختر رز برا سر هم انجای کوی او دا هو زمانگا مات گرد لاغونه امید ساتم تاسو په ډیر مینه مال راکړی دا ماته پته ولګی دا دختر د بر سره هم شاملېږي ځان ډیر خیال ساتي دختر په لاګوري کې به ان شاء الله دختر ریلیټډ خبرې کوم بل ویلم سپارم.